نری باران دی او د سپرلی موسم دی راشه کنه. نری باران دی د سپرلی موسم دی راشه کنه. او ساگ می پوخ کړي د ملکی شړشم دی راشه کنه. نری باران دی د سپرلی موسم دی راشه کنه. او ساگ می پوخ کړي د ملکی شړشم دی راشه کنه. او د ژوند یوه لحظه قسم په خدای لالیا، د ژوند یوه لحظه قسم په خدای لالیا او بې له تا نه تېرېږي دا څه غم دی راشه کنه. او دغسې یو دوه شعرونه دي وایي چې د مینتوب د لیونتوب کیسه بس لنډه دا ده. د مینتوب د لیونتوب کیسه بس لنډه دا ده. او تمام شپه نه راځي خوب کیسه بس لنډه دا ده. او ابګار صاحب ما نه د شر تپوس کوي چې شر مې ولې وکړو، ما نه د شر تپوس کوي چې شر مې ولې وکړو. رقیب کې نه و سړیتوب کیسه بس لنډه دا ده. او دا یو دوه درې شعر دي چې ژوند له د شعور او ارتقا خبرې مه کوه. ژوند له د شعور او ارتقا خبرې مه کوه. مړ به دي کړي دا خلک بیا دا خبرې مه کوه. او هر چاته د ژوند د حقیقت رازونه مه ښایه. ژوند له د شعور او ارتقا خبرې مه کوه. مړ به دي کړي دا خلک بیا دا خبرې مه کوه. او هر چاته د ژوند د حقیقت رازونه مه ښایه. هر چاته د ژوند د حقیقت رازونه مه ښایه. بوسو کې اوبه بوزه صفا خبرې مه کوه. او دا ادم هر چاته د ژوند د حقیقت رازونه مه ښایه. بوسو کې اوبه بوزه صفا خبرې مه کوه. او دا ادم لغاره خار ته څنګه را رسېدلی دی سایل صاحب؟ دا ادم لغاره خار ته څنګه را رسېدلی دی؟ ها سره بس ها کوه سیوا خبرې مه کوه. او یو غر له بل غر ته او بل غر له بل غر ته. یو غر اوله یو غر ته او بل غر له بل غر ته. سپین سپینې مه وایه اشنا خبرې مه کوه. او دا غزل دی چې وایي تصویر پکې جوړومه د خپل ځان غزل لیکمه. تصویر پکې جوړومه د خپل ځان غزل لیکمه. او په څومره لوی هنر د خپل ارمان غزل لیکمه. او راغلی مې د وجد کې وجدان غزل لیکمه. راغلی مې دی وجد کې وجدان غزل لیکمه. او نن بیا په خپل رخي رخي ګریوان غزل لیکمه. او د اوښکو چراغان د اوښکو چراغان د ارمان سلی ته وړمه. د اوښکو چراغان د ارمان سلی ته وړمه. وریږي په شیبو شیبو باران غزل لیکمه. او مازغه به ځان ته خورم او شپه به هم شوګیرومه. مازغه به ځان ته خورم او شپه به هم شوګیرومه. او دردونو له د زړونو چې درمان غزل لیکمه. او د شعر مقصدیت مې نزاکت د غزل خوري. د شعر مقصدیت میں نزاکت د غزل اخری. زرها په شونډو سرو کو د رومان غزل لیکمه. او دا د وخت په وچو سپورو تراړو شونډو سرخي مګم. د وخت په وچو سپورو تراړو شونډو سرخي مګم. او وخت به مې ضرور منی احسان غزل لیکم. وسلام.